بسم الله الرحمن الرحیم. دلوی بكم سبتان تعالی په نام باندې د پښتو ټي یوټیوب چینل فیسبوک په انستګرام باندې سره په مایکروسافټ ورډ کې بس په تطبیق باندې کار کوم چې ډیزاین ویلو زه په لیاوټ مینیو باندې کار کوم. لیاوټ مینیو کې څه کوم؟ لیاوټ مینیو کې تا کوم سیټ اپونه چې موږ نو اپشن چې موږ نو بارونه د ټول د چې موږ په فرند کې ویلو دغه ته دا یو شان دی، څه فرق نشته کوي. بیا هم یو کار وکړو. لومړی دی کې موږ مرجن دی. مرجن څه ته وایي؟ فرض مثال سره زه دوه پاراګراف لاس راټولوم. مرجن دغه صفحو ته مرجن ویل کېږي. څنګه چې په پرنټ کې موږ ویلی دغه نه دغه ځای نه تر دغه ځای پورې مرجن ده، صحیح ده. او له ټاپ نه تر دې ځای پورې د پوه خالي کاسې دغه مرجن ده، او له لیفټ رایټ نه هم همداسې. تاسو لیدلی شئ په خطکش په توګه هم دلته وګورئ دغه ځای کې دغه ځای پورې دا رنګ ګرې کلر ده، خیره غوندې د نور سپین ده، یعنې دغه نه د لیفټ څخه دومره ځای مارجن ده، او له رایټ څخه دومره ځای مارجن ده. که چېرته موږ کته راسو کته به هم تاسو وګورئ چې دومره ځای موږ مارجن لرو. تر دې ځای پورې موږ کولی شو ډیټ وکړو، نوره د فوټر برخه موږ نشو کولی چې پکې ډیټ وکړو. که چېرته غواړئ چې دا مارجن کوم زیات کړي نو موږ له مارجن څخه استفاده کوو چې لومړی ده. که چېرته غواړئ چې لږ د لپټاپ نه دې توی وي، له انساید نه دې توی وي، باټم آوټ ساید نه کولی شئ له دې څخه کلیک وکړئ چې دا به لږ مارجن زیات شي. کنټرول زیډ نه کلیک کوو. راځو که چېرته غواړئ چې نورمال دی، دا اوس نورمال ده، دا شکل نورمال. که چېرته غواړئ چې نیرو دې وي مارجن به لږ کم کړي، او که چېرته غواړئ چې موډریټ دې وي یا دې وایډ دې وي دا مارجن به یې کم کړي. خو نورمال څخه موږ ګټه فور نور ورکړو. بل موږ اورینټیشن لرو. که چېرته غواړئ د صفحې اورینټیشن بدل کړئ، یا که غواړئ چې دا ولاړه ورقه وي یا پرته ورقه وي، تاسو کولی شئ د دې څخه سلیکټ کړئ. اوس موږ سره پورټریټ که چېرته غواړئ لینډسکیپ دی نو متشکل په لینډسکیپ شي. که چېرته موږ لږ زوم آوټ کړو نو موږ ته به ورته وښیي چې دا ورقه لینډسکیپ صحیح ده. بیا ته زوم سره کوو، بیا بېرته راکولی شئ چې بل موږ سایز لرو. سایز موږ هم په پرنټ کې ویلی که چېرته غواړئ د ورقې سایز اډ کړئ، تاسو کولی شئ اډ کړئ ورته کوم سایز تاسو ورقې په پرنټر کې لرئ اډ کولی شئ، دې چې نه هم ورته پرنټ کې اډ کولی شئ، او دې نه هم تاسو کولی شئ اډ کړئ. فرض مثال سره زه A4 انتخابوم چې موږ A4 کار اخلو. که چېرته غواړئ چې پوسټر جوړ کړئ یا بل شی جوړ کړئ چې پوسټر لپاره موږ A5 استعمالوو. اوس 2A5 فرض مثال 2A5 ورقې د یو A4 سره برابر صحیح ده. نو موږ له A4 څخه تاسو کولی شئ مختلف ډیزاین ورته انتخاب کړئ. بل موږ کالم لرو. اوس په دې صفحه کې موږ یو کالم ته صحیح دلته یو کالم ته صحیح ده، دا یو کالم شي. که چېرته غواړئ چې یوه صفحه کې څو کالمه ولرئ، که چېرته فکر کړئ په اخبار او نیوز کې پخوا به ډېر چاپېدل، موږ هلته کالمونه په 2 یا 3 کالمه کول په یو پیج په پیپر باندې. او که چېرته غواړئ چې مختلف کالمونه وکړئ تاسو کولی شئ انتخاب وکړئ. فرض مثال زه 2 کالمه دا اوس ماته 2 کالمه شو. که چېرته موږ ته نور ټکس ولیکو، دا ټکس کله هلته ختمېږي نو دا به رسم درته راځي هلته ولیکل کېږي. زه فرض مثال ته لږ دا ټکس نور هم اډ کړم. اوس ما ټکس اډ کړئ. چېرته تاسو په ډبل کلم باندې کلیک کړم نو بیا هم یو کلم معلومات ورته اډ کوو. مثلا په ډبل کلم باندې کلیک کوم ګورئ موږ سره 2 کلمه شو. وخت موږ سره ټکس کوم زه کوو. اوس دا 2 کلمه شو. کله چې تاسو ریډینګ کوئ نو تاسو به داسې نه راځي، داسې تاسو به راسم تاسو ریډینګ کوئ دا دې ځای کې بیا دا شی راځي. کله چې دا کلم درته ختمېږي نو تاسو ډېټا اتومات دلته راځي. دا د کالم. که چېرته غواړئ چې 2 کالمه دي 2، که چېرته غواړئ 3 دې وي، که چېرته غواړئ چې لیفټ نه دې وي، که چېرته غواړئ چې مثال په توګه د لیفټ څخه دې دا غټ کالم وي او چپ ته دې وړکی وي، او یا که غواړئ چې رایټ نه دې غټ وي او لیفټ نه دې وړکی وي، تاسو کولی شئ هر ډیزاین باندې دلته انتخاب کړئ. فرض مثال سره زه یو کالم سلیکټ کړم. بل په کالم کې موږ مور کالم اپشن لرو. دې نه هم تاسو کولی شئ ګوره د دې ځای پورې موږ هماغه 3 کلمه پرې لرو. که چېرته غواړئ چې د کلمونو اندازه زیاته کړئ نو موږ دې چې کته نمبر اف کالم کې وټاکو. مثلا فرض مثال 4 کلمه دې وي، تاسو په پریویو کې لیدلی شئ صحیح ده. 4 کلمه دې وي د موږ بل ته کلیک کړئ 4 کلم ته صحیح ده. که چېرته غواړئ چې نه کالم کې که چېرته غواړئ چې رایټ او لیفټ نه دې وي نو چې موږ دلته ولیده مثال دلته زه کالمونه کوم
دوه کالمه دي وي، رایټ نه دي وي، لیفټ نه دي وي، زه ته راځم رایټ ټو لیفټ صحیح ده، دا به رایټ ټو لیفټ وي. که چېرته زه کنټرول زیډ کوم درته راسم کالم باندې کلیک کالم کې بل مونږ لرو ویټ اینډ سپیسینګ ده عرض او سپیس ورکول ده صحیح ده. که چېرته غواړئ چې دې عرض کم او زیات وي د مثال په توګه زه راځم دوه کالمه کوم صحیح ده، دوه کالمه دي وي پر مثال سره راځم دې کالم څه عرض لږ غټ وي تاسو کولی شئ دې نو ته غټ کړئ صحیح ده، کم او زیات کړئ. غواړئ چې سپیسینګ وکړئ دې فاصله ورکړئ تاسو کولی شئ دې څخه کم او زیات کړئ فاصله سپیریفای کړئ کله چې تاسو وکړئ نو فاصله باید اخیستې. بل په کالم کې موږ equal column width لرو. که چېرته تاسو دا سلیکټ وي نو د کالمونو اندازه چې ده ګورئ دا کالم دې ځای پورې دا یو اندازه دا دی تر دواړو یو اندازه ده. که چېرته غواړئ چې نه په خپله خوښه باندې انتخابوئ فرض مثال دغه د ویټ لږ کم او زیات وي یا لږ غټ واړه وي صحیح ده، دا اوس موږ سره دا اپشن بیا کار نه کوي صحیح ده. دا اوس ځکه دا کالم به لږ غټ وي، دا کالم لږ غټ دی دا لږ وړوکی دی. ګورئ دې عرض وګورئ دې عرض وګورئ دا لږ غټ دی دا لږ وړوکی دی. که چېرته غواړئ چې دا مساویانه راسي تاسو به په دې باندې کلیک کړئ صحیح ده. کله چې تاسو باندې کلیک کړئ دا اپشن به دلته بند شي او دا کالمونه موږ سره مساویانه راسي صحیح ده. او که چېرته غواړئ چې خپل وخت باندې فاصله وکړئ نو په دې ځای بل موږ وول ډاکومنټ او ډیسپاینډ فلوټ لرو. که چېرته غواړئ چې وول ډاکومنټ وي نو په دې فایل کې چې تاسو څومره صفحې وي یوه وي لس وي شل وي هر څومره صفحې وي دا کلمونه دا سیټینګ په ټولو دا سیټم په ټولو صفحو اپلای کېږي. که چېرته غواړئ چې نه this point فارورډ دی وي فایل مې ستا وکړئ کومه موږ سره د یوه صفحه ده موږ صفحې نه لرو. که چېرته غواړئ چې this point فارورډ وي نو دلته به بیا داسې کېږي که چېرته موږ this point یعنې دې کوم چې کومه صفحه کې چې موږ کارسر وي د هغې نه وروسته صفحې چې دي په هغې کې موږ دا ایډیټینګ اپلای کېږي. دې نه چې وروسته موږ څومره صفحې لرو په یوه صفحه لرئ داسې صفحې لرئ بیا تاسو کولی شئ ورته انتخاب کړئ. خو دا خبره یاد له مو سي چې equal column width استفاده وکړئ او whole document استعمال کړئ کومه چې تاسو خوښه صحیح ده. بل موږ بریک لرو. بریک څه کار کوي راځو دا یو کالم کو او دې نه هم لږ دا ډیټا تحریک کوو دا ډیټا تحریک کوو موږ سره دوه کالم وسو. بریک څه کار کوي یو طریقه خو دا ده چې موږ په بریک کې لومړی بریک کې صفحې لرو. بریک څه کار کوي چې ته غواړئ یوه صفحه راواخلې شارټکټ یې دا ده کنټرول انټر تاسو کولی شئ بله صفحه راغلې بیا کنټرول انټر بله صفحه راخیستئ چې موږ سره درې صفحې شوې صحیح ده. که نه که غواړئ چې په فایل باندې لاړ شئ اپشن باندې تاسو بریک باندې راځئ او بریک یې په پیج باندې کلیک کړئ تاسو به بله صفحه راغلي کنټرول انټر یې شارټکټ دی صحیح ده. بل په کالم کې موږ په بریک کې موږ د کالم اپشن ګورئ اوس موږ چېرته راسو دوه کالم ولرو فرض مثال دوه کالم لرو صحیح ده. اوس که زه غواړم دلته دا خط نه تمام سي ختم سي دا خط دلته راسي صحیح ده. اوس که باید زه دې لپاره دې پاراګراف غواړم چې دا پاراګراف همدومره خط وي او نور غواړم دلته ولیکم نو زه باید دا پاراګراف کمپلیټ کړم دلته ولیکم. که چېرته غواړئ چې نه دا پاراګراف دې همدومره وي دا ټیکس او غواړئ چې د نور ادامات دلته ورکړئ نو تاسو له بریک له کالم څخه استفاده کوئ. که چېرته کالم انتخاب نه وي دلته هر څومره تاسو کلیک وکړئ کار نه کوي صحیح ده. که پورته کلیک وکړئ تاسو به دې ډېر برخه خلاصوي. دې لپاره موږ له کالم څخه استفاده کوو. کله چې تاسو لیاوټ په بریک کې کالم باندې کلیک وکړئ تاسو کولی شئ بیا رسم دلته هم ایډیټینګ وکړئ پکې او هلته هم پکې ایډیټ کوو. ګورئ اوس موږ دلته هم ایډیټ پکې کولی شو. بس اصل ته زه پکې سم چې خان ایجوکیشنل سنټر صحیح ده. بس زه دلته هم ایډیټ کولی شم دلته هم ایډیټ کوم. که چېرته کالم انتخاب نه وي نو موږ پکې ایډیټ نه شو کولی. فرض مثال ته راځم کالم انتخاب نه وي نو دلته به موږ پکې ایډیټ نه شو صحیح ده. په هر څومره تاسو کلیک کوئ نه شئ کولی. کالم ورته انتخاب کړئ نو کرسر به دلته کته کړئ. که چېرته کرسر ته پورته ایښئ نو دا ټکس به دلته پاتې شي او دا به نور دې خواته راسي صحیح ده. نو دلته موږ کالم انتخاب کړئ ولې دا ټکس نیمه دلته پاتې شو نیمه دلته راوړو نو کرسر به همیشه په وروستۍ برخه کې دی او بیا په کالم باندې کلیک کوو صحیح ده. کرسر به دلته راسي تاسو کولی شئ پکې معلومات صحیح ده.
بل مونږه لاین سپیسینګ لرو په کې تبته کې یو پاراګراف مونږه لاین سپیسینګ چې لاین سپیسینګ دلته هم معلومات ورکوم چېرته غواړئ چې لاین نمبر لرو چېرته غواړئ چې دا لاینونه هر یو خط ځان ته یو نمبر ولري فرض مثال هر یو خط یې ځان ته یو نمبر ولري 1 2 3 هر څومره لاینونه موږ لرو هر نمبر یو ځان ته نمبر ولري هر لاین دې یو نمبر ولري اوس راځي په دوس نن د ټیکسټ کې چې دا وړي کنټینیوس کوي دا تاسو ته هر نمبر ولی هر څومره خطونه چې تاسو لري هماغومره به دا نمبر یې ځان ته راټکي صحیح ده که چېرته غواړئ په همدې کې نور ایډیټینګ وکړئ راځئ مثال په توګه په ریسټارټ ایچ پیج کې ګورئ اوس په توګه اوس هره صفحه کې ګوره دې کې تر 13 نمبر پر راغلی چې کله چې موږ کته راسو 13 ادامه پیدا کوي چې د 13 22 ادامه پیدا کوي که چېرته غواړئ چې نه په هره صفحه کې دې له اول نمبر نه شروع شي فرض مثال په دې صفحه کې 13 پورې ختم شو له بلې صفحه کې له 13 نه شروع کوي بیا له یو څخه شروع کوي نو موږ له ریسټارټ ایچ پیج څخه که چې تاسو یې باندې کلیک کړئ ته ګورئ 13 نمبر شروع بیرته به راځي له یو څخه شروع کوي صحیح ده دا دې لاین نمبر که چېرته غواړئ چې ریسټارټ ایچ سیکشن ده صحیح ده نو دا به د سیکشن څخه شو سیکشن به وروسته ووایو دغه کالم برخه کې په سیکشن به وروسته ووایو بیا تاسو دا بریک کې مو دا درې څو ټکس پرېښوده دا وروسته په سیکشن کې وایو صحیح ده دا په بریک کې دا مو هم پرېښودل دا په سیکشن کې وایو او دلته په لاین نمبر کې دا هم په سیکشن دا وروسته موږ ټول بیا یو ځای وایو چې دا ذکر کوي بل سپریس فور کرنټ پاراګراف ده که چېرته غواړئ ګورئ دا زموږ دلته تاسو واخلئ دا سپریس کله چې دلته کارسر راوړئ فرض مثال زه غواړم چې دغه پاراګراف نه د وروسته نمبر شي دغه پاراګراف د نمبر نه اخلي دغه پاراګراف یا دغه جمله د نمبر نه اخلي دین د وروسته د نمبر شي موږ له سپریس څخه کار اخلو که چېرته تاسو ته فرض مثال دلته انټر د کارسر لاین نمبر باندې په سپریس ټو کرنټ پاراګراف ده نو دې باندې تاسو کلیک کړئ دا پاراګراف به نمبر نه اخلي 3 لاینه پکې لرو نو په کاته نمبر اخلي که چېرته لاین کارت انتخاب کړئ دا کنټرول زیډ کړئ دا به کوم لا دې نه کته نمبر شي صحیح ده د دې برخه شو بل لاین نمبر کې کوم اپشن یې لرو تاسو کولی شئ دې کې اډ کړئ ورته فرض مثال په نیو سیکشن کې دی یا ما تاسو کولی شئ په جفت تاخ صفحو کې اډ کړئ که چېرته غواړئ نمبر یې د جفت تاخ نه دی لیفټ نه رایټ نه وي دا ټول د سیکشن پورې مربوط موضوعات به وروسته وایو صحیح ده په سیکشن به تاسو وروسته پوهېږئ به تاسو نه ګډوډېږي دا هم پرېښوده تاسو بیا سیکشن برخه به تاسو نه نو سره ګډوډ بل هایپنیشن هایپنیشن څه کار کوي راځم دې د نمبر لیکل هایپنیشن څه کار کوي ګورئ دغلته ان راغلی او دلته یعنې دغلته لږ ځای خالي ده دغه لغات بیا دلته راوستل چېرته غواړئ د لغات دلته راوستل فاصله کموه یو خو طریقه دا ستاسو په هوم منیو کې له جسټیفای څخه کار اخیستل چې د هغې به د امپلنس یې فاصله ورزیاتوله او نورو بې خطونه مسیوی نه راوستل که چېرته غواړئ چې دا نیم لغت دلته راسي نو موږ له هایفنیشن څخه کار صحیح ده هایفنیشن نه چې تاسو کله کلیک کوئ تاسو ته به درې اپشن یو نن ده چې اکټیو نه ده که اتوماتیک وي نو دا به تاسو د افیس له خوا اتومات کار وکړي اتومات باندې کار وکړي اوس ګورئ دغلته دلته موږ ګورو چې که چېرته موږ دلته راسو په دغه لاره کې دلته وګورئ د ګالري دغه نیم لغت دلته راغلی او څو تېرې دلته راغلي دې سره ګورئ څنګه کې ګورئ دلته یو د ډیش علامه وکړئ صحیح ده داسې څنګه کې یو د ډیش علامه ولیدل دغه علامه دې علامې ته هایپنیشن ویل کېږي اوس نیم لغت دلته راغلی نیم لغت او نیم لغت یې دلته راوستی دې ته هایپنیشن ویل کېږي که چېرته غواړئ چې نیم لغت دلته راسي نیم هلته راسي نو دا بیا هایپنیشن کېږي او دا دې علامه ده چې دا لغت ادامه لري صحیح ده هایپنیشن تاسو کولی شئ مینوال او اتوماتیک څخه دواړه څخه ګټه واخلئ دا فعلا نه که چېرته غواړئ بیا ګټه واخلئ تاسو کولی شئ له جسټیفای څخه ګټه واخلئ تر څو جسټیفای څخه منظم هم راځي کنټرول چې شارټ کټ ده چې د منځ کې بیا فاصله ورزیاتوي او نور یې منظم صحیح په دې کولی شئ په دې کې بیا د هغه نه کار وکړئ جسټیفای څخه بل موږ لرو انټینټ لپاره پاراګراف سپیسینګ که چېرته غواړئ چې دا پاراګراف ته فاصله ورکړئ صحیح ده
د رایټ څخه د وي کامه وي یا د لیفټ څخه د کامه فاصله ولري که انکریز انډنټ او ډیکریز انډنټ د مخکې مو هم ویلي کولی شي دې ځای هم کمه او زیاته فاصله کړي دا مخکې هم ویلي فرض مثال دغه پراکټیکل غوره خالي په کسر کې دي تاسو کولی شئ ورته فاصله کمول او زیاته کړئ ده تاسو څنګه له ټاپ نه په څومره وي له باټم څخه د څومره وي څخه څومره وي تاسو کولی شئ دې نه انتخاب کړئ بل پوزیشن لرو پوزیشن کله پالي کله چې موږ یو ایمیج یا آبجیکټ ولرو څنګه دا مخکې هم ویلې ده مخ درسونو کې هم په انسرټ او کې هم ویلې ده چې که چېرته غواړئ عکس مخکې وروسته کړئ آبجیکټ برینګ فارورډ بیک ټوورډ دا هم مخکې ویلې سلیکشن کړئ که چېرته غواړئ کوم عکسونه هاید او فال کړئ هاید یا شوال کړئ دې څخه ګټه اخلو که چېرته غواړئ انایمنټ لرو دا ټول په آبجیکټ کار کې دا موږ ویلي هم دي خو بیا هم کوم پوښتنه سوال دی تاسو کولی شئ پوښتنه وکړئ نو په راتلونکي ریکارډونه کې به هغه درته ریکارډ کړو د دې ورځې لپاره همدومره بس ده ویډیو خوښ شوي معلومات یو لایک یا هم شیر